در پسر کی گیدا پردے بخیال ساتے سادر در پسر کی گیدا پردے بخیال ساتے اے خیان دو دا عزت دا مدرسے بخیال ساتے اے خیان دو دا عزت دا مدرسے بخیال ساتے سادر در پسر کی گیدا پردے بخیال ساتے پجامعہ عثمانیہ احیاء العلوم حافظ آباد کوہی کے دا ختم القرآن او ختم بخاری شریف یو روح پرور او پرون غونڈ تابعا شیوا چپکی یو دیر جنکو دا بخاری شریف او پینزلس معشومانو دا قرآن دا حفظ حادت اصل کرو دا سعادت دوی دا شیخ القرآن مفتی امداد اللہ او شیخ الحدیث مولانا عبدالودود نا ترلاسا کرو دا علماء دا انبیاء کرامو ورسا دی او وراثت پا علم کی دی وراثت پا دنیا کی نشتا وراثت دراہم او پا دنانیر کو نشتا علم دے بل سے نشتا دے دے پارا تاسو پخپلا سوچو گئے اور دالومی دیوبند نے سلسلہ شروع کی گی ستاب پاکستان کے اعلیٰ نہ اعلیٰ مدرسے موجود دی ما تو خبر رہا دشوا دنن نیو میں اشمخ کے جو بن نور ٹون یو فاضل ما خواتا رازی ما دی استاد جی پدے بلا ہفتہ کے ما دخپل بچی ختم کے خود دے دے سبائے تالا راولما چتے دم ہم کے اور دن اب زیب زیبت سبق پوری تاسو یقین ہو ساتے معشوم راوست داتو کالو معشوم اور درے زیت ما قرآن کریم اورو حافظ قرآن دے دے سو کالو داتو کالو خپل دوستان را غون کړو خو سرمایدار خلک ته نو دنیا غټ کاروباریان دی اوبه ما بیان وکړو زما خواتا نیکه راغه د مور د غاړه استاد جی آپ کو ایک بات بتا دوں میں نے کہا بتاؤں نا اس بچے نے جو قرآن سنایا اس کی ماں نے مدرسے میں 9 سال میں قرآن یاد کیا تھا مور پر 9 کالے کے قرآن پر مدرسہ کی یاد کرے اور زوی پر 8 کالے کے قرآن دا مور نے اجدہ کرو بل زوی ور سراؤ دا آغا عمر 6 کالے دا آغا شل سپارے شیئی تھی اس سوچو کہتا سا ما تا با پاکستان کی عوضے دا سوخ ہے چا دا نعمت دا قرآن کریم دا حفظ بصورت کے دا مدرسے نعالبہ حاصل شیئی ما دا خلق بمخ کی ہوئے میں بیا ہم پہ مدرسوں پہ سے خبر ہی کوئے دا مدرسے دا اللہ دا طرف نہ پہ پاکستان باندھ نعمت تھی اعوذ برب الناس اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس پدی مکا پدی پر رونق تقریب کے شیخ القرآن مولانا جانزیب ذلی صدر وفاق المدارس عبدالحکیم دا جمعیت علماء اسلام سلارزو امیر مولانا علی رحمان بنیری جوہر علی خان ایڈوکیٹ مولانا اکبر حیات مولانا محمود یوسف او دا کے پی کے مشہور ناتخوان قاری فضل امین شاہ او دا علاقے نور و علماء کرامو او امائدینو پا گن شمیر برخا غستوا مشرانو پخپلو ویناگانو کے دا قرآن پا تعلیماتو او دا مدارسو پا کردار بانے رناگانے واچولی او دا زنانو پا حوالے پا اسلامی تعلیماتو بانے زور ورکڑو او دا قرداد من پیشکو تو من دا سغیر آئینی بھنو ننو شمت منلے اوی دا تیار نہیں بہرحال
تاسو ته در در کوم خراج تحصیل پیش کوم نن در کوم ماشومانو فارغ شوري زمون په ذمہ سے ذمہ داری جوړیږي تر دې ماشومانو د فراغت نو سر دې لپاره ماحول مهیا کو کور په کور باندې مدرسې قائمې کو دغه ماشومې رښتون په داسې ځای کې وشي چې دې ته ماحول مهیا شي دا د والدینو ذمہ داری ده د دې ماشومانو هم دا ذمہ داری ده لکه شاعر په خپل شعر کې تاسو ته نصیحت کو کوم زمانه په اند مینده تا چې د خپل صدر خیال بساته د خپل عزت خیال بساته د خپل علم خیال بساته د علم اساتذو او تاسو په سر بوج کې خو دا دستار او دا دوپټا دا ذمہ داری دوپټا دا د مو پیوای نه او دا مو په خپل سر تر مرګ پورې قائم دائم ساته دا مهنت په کوي مرګ پورې وا دا تعلیم خورونو کوشش کوي تاسو ته د قید درس مې لاو شو دام کافی دی د بخاری شریف درس مې لاو شو دام کافی دی لیکن نن دا بچي چې د ته تا د خدای پاک قران مو خو د خدای پاک دین وته خو نه دا بستا د دنیا د عزت خبره هم جوړه شو ستا د اخرت هم چې کوم د عزت خبره جوړه شو ستا په قبر کې به هم دقه په کار راځي په میدان حشر کې به هم دا ستا په کار راځي په دغه پولیس رات باندې به دا ستا چې کوم نه په کار راځي تر سو پورې چې ته جنت ته نه بوله ان شاء الله دا به چې کوم نه ستا په کار کې راځي خو د دې چې زمون سره قدر نشته د خدای قران خو موږ ته دقه وایي چی یو داس مسلمان مومن چا غت خدای ایمان نصیب کرے او بیا غت خدای پاک چکم دے د دین علم خدای پاک غت ورکلی نو یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات چی پتا سو چی کم خلق اگا علماء جور شو دا خدای دین وطا چی کم دے وخیولے شو او دی دا عالمان پا سب کے چی کم دے داخل شو نو دا خدای پاک پنیز باندے دی دیر اللہ درجات ساٹ پدی مقعد دا مدرسے ناظمی تعلیمات مولانا قاری محمد قاسم او محتمیم مولانا نور القمر پروگرام تا پراتک بانے دا راتلن کو ملمنو استقبالیہ کی پدرناوی بانے حرکلے وکڑو او دا پروگرام پا اختتامے دا ٹولو ڈیر پدرناوی بانے رخصتی وکڑا دا کیمرمین امیر غنی سرا سلطان بنیری بنیر نیوز کوہ سلارزے بنیر